طالبانو د افغانستان په ختیز ننګرهار کې یو نوی نظامی قطع جوړه کړې ده. د دغې قطع نوم پانی پټ دی او پوځیان یې د خاصو موخو لپاره روزل شوي دي. طالبان وایي چې د پانی پټ قطع به په ختیز کې د خاصو عملیاتو او له مخالفو ډلو سره د مبارزې لپاره لاس په کار کیږي. د دې نظامي ټولګې سرتیري له پوځي روزنې وروسته لاس په ماشه شوي دي. د پانی پټ قطع سرتیري په امریکایي وسلو سمبال دي. د ولایت جغرافیه ورته ښکاره او د هیواد د ختیز برخې د امنیت له څرنګوالي هم باخبره دي. طالبان وایي چې د پانی پټ قطع سرتیري له سلو کسانو زیات دي او په راتلونکي کې به د دې قطع شمیر نور هم زیات شي. له پاکستان سره په پوله کې د پوځي قطعو جوړول او د نظامي تحرکاتو زیاتوالی بیا د هغې هیواد چارواکي هم اندېښمن کړي دي. اسلام آباد وایي چې افغان طالبانو تحریک طالبان پاکستان ته پناه ورکړې ده. له بدري 314، فاتح او یرموک نظامي قطعو وروسته پانی پټ لومړنۍ ځانګړې قطعه ده چې سرتیري د خاصو ځواکونو تر نامه لاندې په یو ولایت کې لاس په کار کیږي. له دې سره جوخت د طالبانو د سرتیرو شمیر له 100,000 کسانو اوړي او دوی ویلي دي چې د خپل پوځ شمیر به 150,000 کسانو ته رسوي. طالبان وایي ځانګړي ځواکونه یې دا توان لري چې د هیواد له هرې برخې ساتنه وکړي او نږدې راتلونکي کې به د حساسو ولایتونو لپاره په هماغه ولایت کې خاصې قطعې رامنځته کړي.